هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه و هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه و هغه مې نه و خو ما غوندې لیواله نه و یا به په ما پسې خپه یا به بل څه چلو یا به په ما پسې خپه یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختله نه خوشحاله نه وه ګېډی وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم ګېډی وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم زما باسې په نصیب کې کلیواله نه وه هغه هوښیاره وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه هوښیاره وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه چې تله هغه زما غوندې بدحاله نه وه زلمی بچا راپارول چې دلته جنګ وګټي زلمی بچا راپارول چې دلته جنګ وګټي چې نایده د سواته لاړه ملاله نه وه ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چال اخلي ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چال اخلي نن چې ته نه وې نو نن هغه بنګړي واله نه وه ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چال اخلي نن چې ته نه وې نو نن هغه بنګړي واله نه وه چې زما حال ته یې کتل منصور غلی شوله چې زما حال ته یې کتل منصور غلی شوله پوه یم چې هسې خو راغلي زما خواله نه وه